أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فانساهم انفسهم اولئك هم الفاسقون لا يستوي اصحاب النار واصحاب الجنه اصحاب الجنه هم الفائزون سوره الحشر درايتنا 18 19 20 دا آیتونه موږ له داوت راغې دا خود احتسابه خود احتسابي سره خود احتسابي دا چې انسان سکار کوي نو ولي گئی په صدا پاره کوي دا کار ټیکوم ده کناجایز ده اوکه هر سره اخرت کې بعد دے بدل شي تے ته وایي خود احتسابي کم سوچ چې ک کم فکر چې ک کم دعوت چې ورکه کم عمل چې ک خدا غير پار ذابطه شريعت کې تقوا داله حدیره یو کار کول پدی بنیاد چې الله وتپوس کوي اجداد ولر نه کړ خدا الله د یری او کار پر خودل چې کتا کار وکړ نو الله ته پوزګی چې دا له ولیکل تقوا دا مفهوم د اسان الفاظ او الفاظو دی د الله رب ال عزت انبیا رسولان اگر ازید د دې لپاره چې خلکو ته تقوا او خې د ځان د بچکول او طریقې ورته خې چې اوس له باذال الله دا عذاب نه پسموج کیږي او دا الله درهم مستحق کیږي او پسه دا د بوونیادی مختصر د دی دین ټټولو تعالیمات او خلاصه ده الله رضا پسه کی دا او دا ناراستی اپسه کیده الله خ بدل پسه ور کیو سزا پسه ور کیږي نور ټول قران او حديث باندې تفصيلات کوي موږ ته یو څلې چې عمل کوي نو پکار دای چې هغه ته دای پتهی چې دا شی جایز ده که ناجایز دا حلال ده که دا حرام ده دا جماعت دین ده او کذا جماعت دین ده دا بنیادی اوسو غټي خبرې دي چې بریبان سره حق ترسي دي او کناي اوسळे محض رواجي تور لګیا دي یو کاري شروع کړی ده نو ټیګه د دهو ارس چې ځانته وای وای وا لیکن دا الله پنيز داسې خبره څه حیثیت نه یو عام حدیث ته نما مال مال بنیت دا غي مفهم څه ده داغه مفهم داري چې هر آغا عمل چې تا شرعي عمل وي اغه لپاره اراده ضروري ده کبل اراده سره اکارو کی یا اراده کې دا منافقت وي ریاکاری پکې کټ وي پکې نو کا عمل ثابتومی ناقبلی نه درې دومره خبرو مقصد داري چې انسان له بېداري پګار ده پودو یو کار کول کا بغیر د حجت او د دلیل او د برهان نس شي کول دا زمونګ دین نه ده زمونګ دین هغه کم چې قران مجید کلی کر زمونګ دین هغه کم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل فرامین او کې خپل احادیث او کې خپل سنتونو او کې خپل طریقو کې مونږ ته خدلره ازموږ دین هغه کوم چې صحابه کرام او پاره عمل کړو ته دا نه روستو چې څنګه اته دین نشویل مختصره خبرو ځان کړي سره نباید چيو هو داسړي مسلمانې د اسلام له بغیر الله شنه عمل قبلې ارسم را یو سره نیک اعمال کوي ترقم اچاگا مومن نئی توحید منن کی نئی دشرک نظان نئی خلاص کڑے دے سلی سنیک کامل اللہ نقبل دے و جناد انبیاء کرام علیہ مسلام لمبن محنت آپ ضرون و باندی توحید عقیدہ خی خود توحید عقیدہ چی خلق و تخے آگے زمانہ کیم چی خیولہ اووسم چې څوک هي ناري ته یو سوال مخ ته راځي هغه سوال لا اتحاد زموږ مشران چونګه داسې کول پدې وړ زموږ داسې قرآن مجید کې دا جمله ان گنت زایا بشمه رضایا د کفارو سی مونږ خوا دین باندي روان یو چې وجدنا علیه ابانا چې مونږ پاه خپل مشران مونډلو قران دا جواب نه گی تستاس مشران میلاړو اغا دان نوې چتا سو ټیک کوي قران مجید دا غې په جواب کې جملې ولغ اول او کان اباهم لا یاقلون شیئا ولا يهتدون اتبع ټی دې سړې بغې دې چا لیکن د اتباع دا پارا د بنیا دي سوز نه دي اگر سزونو کې چي اوم کمی د بیا اتباع نشته اواله کانابهم لا يعقلون شيئا مفسرين لغي شيئا من الدين اگر چي دي مشران په دين نپوي دل يو سره په دين نپويږي داغه اتباع په دين کې نشته پلار نیک هر سچي خ ترکه مې پوره چاغه په دین نه پویا علم پکې نشتا داغه اتبع په چا نشتا کله کله علم موجود وی خو علم مونږ بار بار ویلي دو قسم دی یو هغه علم هیڅ چا ری ته مونږه علومه عالیه وایو کوم چې آلات وی صرف نه هو منطق بلاغت مانی بدی وغیرہ دا علوم دي پدې باندې قران او حديث د کې لیکن دا مقصود نه دي مقصود د الله دین د قران او حديث پدې زده کول دا داغه ته علومه عالیه وې پدې ټول علوم, علوم کې مخدوم قران او حديث ته قران او سنت د نبي کریم صل الله عليه وسلم دا ټول علوم برازيل د پاره چي د خدمت وکړي کسر اے علوم اے آلیہ اوئی وہ کالے ہوئے اتے ہوئے لسے ہوئے دو لسے ہوئے لیکن علوم آلیہ کی پسیشی کا کڑ نہ رہے خلق بدتا عالم ہوئی لیکن قرآن و حدیث تو عالم نہ ہوٮٔ دے بدا اعلیٰ علوم حاصل اے. قرآن و سنت باصلِ قران مجید چې کوم ځای کې دا فرمایلی دي چې قل هل یستوی الذین والذین قل هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون حالت ته تاسو هر یو تفسیر راوخلئ نابو ویتا دا چې هغه سره چې هغه علم د قران او سنت لري هغه سره چې هغه علم د قران او سنت نلري دا ډول یو برابر نه زمون دې دور کې د نور علمي سره یو لبې دا هم ده چې منطقي زمون پريز باندې عالم خا اگر چې هغه ته الحمدلله معنا نور دي یو دای سره چې هغه ټول عمر علم الکلام کې تیر کړل مناظري کوي په ای باندې خود قران کریم دې آیت نم خبر نه لري غریب ناغه هم محقق دورانې او شمشیر بنیامدانو مونږ نه دي په دی باندې زمونږه د لماو خرچه کم دی غوړ کې اګنه ای بیا پار سور دي دا غلط اسماری غلو ده په ایمان باندې دا خبره زه ته پوښتوم او تاسو می مانی جواب ورکې چایا د رسول الله صلی الله علیه وسلم امره لوے انسان پد عالم کے پیداشے وہ جواب بدائی چنا پیداشے دے جواب دارے چنہ اور پیدا بشی چرمنا سنم دے ترے بات خل نے لے کے دمرا القاب لکی جدو دبا لام بے دس برتم نہ لام بے بورتا لاغا القاب بو د ټولې دنیا خوبې چې کمی په یو سیب کې موجود دي زما درخواست چې کمی هغه دینی طلبا و دی په دې نمونه مدو کوي د خپل لکه عجز پیدا کې بندګيري پیدا کې د الله تواضع پیدا کې او پدین دې نمونه دو کوي ما دا ټول غب شپې قران مجید چې فرمایلی دی قل یا اهل الكتاب لا تغلو في دينكم مدارې نرسته سویل دي ته سید ہونا عیسی علیہ السلام په واره کې سفر مای قرآن له چا غاسو هغه الله بندو دا لا رسولو دا الله کلمه سما فوق الانسان غسه شینو خو. دا غلو په القاب کې داسړي ډېر خراب کی خو. نریبګار د رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ د پاره ډېر محترم ده د ایمان په بنیاټ باندې موږ دا غنوم چې اخلو نو څوک حضرت او څوک سیدونه وایس په مخ کې د یار لشکره خیاسمانه یې لیکل چې پلانې او پلانې او پلانې او پلانې او پلانې اخر کې دا غنوم وو ده ته تا غوږه نه وایس پد خلق خوشحالی اور انسان لڑکے لہیرہ دام نکول پکر مردان کے تفہیم القرآن کے یو عالم و مولانا گور رحمان رحم اللہ جماعت اسلامی سے تعلق تعال کو منصور کے ددی مرکزی چکم دفتر دے حال تک یہ اسکول لے سید مودود اسکول پر عمل داغے تارے دو راؤتو قاضی حسین احمد اللہ غلط معاف دا کی داغت مشرے زمانہ ستلابا بار رہو تل پریڑے کو پائے کہ گی اور جملہ ویلا کہ ہم جیئیں گے مک جوندیو نورو نور جواب کے ویل سات قاضی کے ان قاضی کے ساتھ منگ بجوندی دیو لو قاضی سر بجوندی اور ہم مریں گے نعیب جواب کے ویل سات قاضی کے انہیں زمونگا گا جن بم قاضی صحیح سر جموں گا مر گ ہم قاضی صحیف سر عالم عالمی قاضی حسین احمد صاحب دمر عالم نو سمجھ جم گو اور سے ہو قرآن لست ہو قرآن کے دا مومنان و علامت دارے چیغی دعا کی توفنا معل برار توفنا معل برار دی چاہ سر ازان نہ تلی جو تا پلان کیسا رہا دی نیکانو سر ازان تلی اجمالی طور دا جملہ غلط ہو مولانا صاحب اگر تو اہل چاہ قاضی صاحب دا منی گرہ خلق دا چې نو ویلی بلکې دا هغه الفاظ دا بوت مات کا دا سنم ده دا کابل چې مخ کې شوه لا به اغماس کړی و چې خیر ده لیکن کم خلک چې قران باندې پویږي او کم په حديث پویږي پدی پویږي چې دا نهي نل منکر دا دا ضروری ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم منن کی داغه فرمانبردار اغي توفنا معل ابرار خوې چې مونږ د نه کانو پاکې د ملکه خدا له وی چې مونږ پلان کې سره ملګر کار پلان کې سوال کافر شي مرتد شي او ته سره مل شي نو مرتد به ته سبا دحال له څو خبر ده الله دې نه کی کله چې مونږ مرو الله ای توفیق راګي چې مونږ مسلمانان مل شو پوکمون اوکه الله بلا لري کې بل فرض نعوذ بالله من ذلک دیسه ګرنټی راځه ته دیو جنا قران او حدیث چا سره داسه اټیچمنټ نو اړې کم چې زمونږ داخله کوي چې بده کوم خواجه زبور پسې دم مده قاضي صاحب جواب لا او چدا هو او تمانه دې وی لیک دلی پخبل دې کم کسان دې سرکاري ادارو کې پادشي ویږي غي تداطات را چداکسمه سيزونه کله کېږي نو اغا دغه باقاعده ريهرسل کېږي دوه هفته مخې درې هفته مخې دغه تیاری کېږي او دغه یو ځمادار سړي هغه چک کوي چې دا دې صبح وي او سګي سرکاري ادارو کې داسې شتره البت ديني ادارو کې نشته ریو طالب بن فاضل شی سباب ممبر ته خطلی ارسو ته بودجو دته تجربه نه ای دغه ادارو کې داشه اشتا چې کم شه ته د خلق مخخه استا تجربه سره څنګه به وې کمال فازبان به ای تیری هر سنوي هغه مولانه څه پې باندې پوه شو چې دا یا خو ر ير سل نه شوه یا ر ير سل شې له خوده قتل نه دا کا ورته ویل ته دا بوته او ته پدې خوشالهږي تا به نه ویلي ورته لکه ته پدې خوشالهږي پدې و یا دا گناه و د نیکانو علما او کار دغه علما سره خلک اختلاف سادي دلیل سره ساتې د دلیل په بنیاد اختلاف هم سادي ته دلیل په بنیاد باندې موافقت همږي میرا بانی اس پکاوے مکوایا علم تر رہے. علم دا قرآن دے علم دا حدیث دے دا اس پکاوے ہزار رشتہ اختلافاتی لیکن دا بے احترامی گناہ اکار سو کی دوبار کے قرآن مجید دا فرمائی دا قرآن اور حدیث عالم او کم سړی چې دا قران او حديث علم نه کړي دانه په دی دوا له برابر نه دي قول هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون آیا برابر دي ندي برابر آل تبع حافظ ابن کثیر د خلق کو سلور قسم نه خو دې چې بعد خلق داسي وی چاغه د لاد کتاب نه خبر نه عربیت مربیت ویلې د علوم علیا او علوم علیاونه مار کیف خود احتسابي او داسي بنیادی چیز ده چې انسان د الله مخه څو خروږي دا, دا, دا تقوا خي انسان ده عمل د پاره بنیادی طور یو شرط منګولدار چې سره شرک نه کوي د بیا دو شرطونو نور دی یو شرط دا ري چ پايي کې اتبع عيد رسول الله صلى الله عليه وسلم د سنت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگا عمل تے اعتباد سنت ہوئی اکثر و بیشتر دخل کو دائی چیو عمل بو خی دے میاش کے بیش میرا رب کئی خلق تیرے ما ذکر کلو شب برات تے وزا فلان دے فلان دے فلان دے کم تقریر چما کړو نما ته مرګرو ول دستا خبر خوسی شو نما لا غدیر کالګی راځي ریو کار لا غره بزا می خیش دی خیال الله جدا مونږ دین تخلق ورو بلخ الله چې قیامت را ولی نو پته ولهږي چې دا دین ته بللو او کدا بدعت ته بللو کم خلک چې حق پرستۍ پدیا پويږي بدعات د اړین ناکارشي زده د یو عمل د لپاره د قبولیت د لپاره دویمه بنیادی خبره هغه د اعداد نبی کریم صلی الله علیه وسلم سنت نه ثابت دوه کسر په دې زمانه کې اده واسطه نه په خوانه ده ډیر په خوانه امام شاه تبی رحم الله د نړۍ اتمی صدع عالم ده د دې زمانه کې انده کوم حرکتونو خلق وکول بدات دین ناکه رسیز دیو کله کله سو ایتات دوکه بدل گئی چی رسول الله صلی الله علیه وسلم خد حدیثز نه منع نه کړی اچھا مناظره کین خلکو تو گئی من را تاو خای چمن نه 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 کړی راځی سړی غلی هې ټیک دو کم سړی چد

یاد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر صحیح حدیث ثابت المنع فل اللہ انس مگر کلچیو سیز نس کے موجود شیوس عبادت تا دے امام غزالی رحمہ اللہ ٹول لاغت تعریف کی داغه احیاء الدین کې قادری کې لیدا چې کله کله علماو و تقریر کوي چې د دې اسس کې دا فضیلت ده دا فضیلت ده دا فضیلت خلق د وګغی په دې هغه دنه دلیل مته پوسه چې څه دلیل ته می سره به دلیل څه به بارته وي تبد وګش هغه لاند خبره اصلو هم علي سنت سنت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سنت په اړه کې تاسو وګا چې آیا ادا رسول الله صلی الله علیه وسلم په عمل کې شتا او کته تا هغه وي چې شته نو وای ټیک ده خدي بسوي یا نشته خو سبد کار خونده بدکارونه نه لمه نو موږ استاد دی الله او وخی ابا فرمایل نه هو نرسته خبره امه نه ته ثابت نه لر هو بدا نه دا پورا دا کنا خو ضرورت نشته ليك دین زمونګه دا غد اتباب رسول الله صلی الله علیه وسلم کې وا سړې عبادت کوي او در رسول الله صلی الله علیه وسلم دا عبادت دا غد اتباع دا غو بنیادی مرګری صحابه کرام دي صحابہ کرام او در رسول الله صلی الله علیه وسلم هر هر قول هر فعل احرار ازامتیا ازله pore lagole dari محبت او رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دې ما دې ارتقارین کلي ډیر قرته داسی شیوی دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چرته کې دا خطبی دوران کې در ناشته ویلي دې یي د رکوع کولو ویلي دې نو صاحب چې در ډې لره आवाज اوري راځي ته نو رکوع کوي راوونکی حالت أغنست دا سه هم شوی دې چې کړه د خلکو مخ کې او داس کین هغه اږي د رسول الله صلی الله علیه وسلم وو زمکه دل پري اگر اخليو ځان پوري موږي فتح مکی پر روز باندې اختلاف خلق پیدا شو پدې جګړه پیدا شو ته بیا خلق خدا شکول چې او به وبره واغه سے په ځان به او مګلې نو بل ماي مګلې ماي لاسه مګلن په ځان به او مګلې دا یاده تبروک نو بلکي صحابه کرام هغه خلق او چريخ خپل پل پل خپل مور خپل جداد هر سود الله حضرت رضا لپاره پرې شي ګران کارونه هم کړو زمون خلق باندې شروع کیږي تا دوی جی اجو کجوري خورل سنت دي خورا کډر تکل سنت خداغه اتباع چرته بل ځای کې کړي نه چته سمیدات پرې خره بخورا کا اسکا کی اغه سیز خورل یاغه سکل کم چر رسول الله صلی الله علیه وسلم کړي دي ته سنت نه وایي دا سننه عادیي پیغمبر دیر پارا نه اوراغله اگر تا تر دا غي خوراک ر استعمال چل خوله د لخرى په غس لاس باندې عجوہ کجوره خريس عجوہ کجوره خورل سنت دی په غس لاس کې وخلس کوم چې پایا ک سنت نهونه کی عجو خوندو نه خورې غیر مسلم هم خورې عجو مشرکین هم خورې دا سنن نه وایس دا سنن عادیه دي عادت ته کتي پدي اراده باندې خوړي چې دا زمانه به خړلې دي الله واجر درک خوګه تا اجو کجوري ونخره نسو ګنا نشته په دا تماسبخین سنت کته و کې نوم ټیک دا کوونه کې نوم ټیک دا نا کرا دا بیچاره ګان پسون نه عادیه او په دې کې نه پوي يو صاحب لګيږي صوفه باندې راستي چې ګم دې ګنار څه کہ صحابه کرام په صوفنه وننس وګستاب جهان په سیمټي محل کې مونږ نه ونس اسی کی سره جوړ پدینه او دنیا کې به فرق نه پويګ سوننه عادیه او ته سنت نه وایي سنت هغه چاغه رسول الله صلى الله عليه وسلم د دین پتو ورکلی خو را کرچا کو اس کا کرچا کو لیکن رسول الله صلى الله عليه وسلم په کې یو سوس زونه ورواچو یو دات ستار لاس دې صاف دویم دا سنت تھی دوے دا چھے تو پا خیل آس خورے دا سنت تھی بلا چھے پا درے اگو تو بخورے دا ہو تقریبان ٹول نا پا دریخ آلتا ہو غٹا جوڑا کی زاہن دا خلے کے اور اٹھوں دے درے لاسو دریو او گو تو آپا دے دار چانا تو دارنگی شورو چکین بسم اللہ بویخ خوری با دخپل مخینا کل بی امینی کل بی مائلک. دا پاکی سنتو نو دی جی نو تا لاس با نکھرے ہوں تا زان تا کتل دی پاکس لاس ہو جی سو خراس کا کین رسول اللہ علیہ وسلم فرمائی دا شیطان دے دا سی مخ کے نرہ رہا ہے سنت نو ایخ حدیث کے رازی ان نکاہ من سنتی فمر رغبان سنتی فلیس منی خلق مانا کی نکاہ سنت تک ولې مخ کې نکاح ونو دا دا با د هوا نکاح نشوي کنا سره راوونو دا عبد الله دا منې نکاح نشوي ا سوې خلک ان نکاح ته په اسلام نه پوي ان نکاح دا ما چې په کومه طریقه نکاح کړی دا د زمو سنت سوال لای چې اوس له نکاح کوي او په کډه میګړي رسول نتا نبی کریم صلی الله علیه و آله یوه بنی آدم نکاح تړی او ده پېگی 500 توله مہرولی کی اجازه یوه سره نکاح होतळी مهره ورک داخد غریب کور ته لړخ خاون سرا اولمبش پمایته خرخاخه کلی واخلي تاسو کې واخر داسیس چې هغه ته امید خپل ان ګور اجازه ی مہر خود خدای حق ده ان نکاح دغه مطلب ده سخر ویسوي دا دي پلار کر وړي وړي وېګن ستاري سو مہر خود خدای حق ده کغه خیراتي ور کوي کغه خاون تبري دي کغه رور لوळी ک مور لوळी ک نيالې وړي ان نکاح دغه مطلب ده دغه نه مطلب چې کم زمون خلګويتي نکاحونه ته اباره پګه وی نکاحونه ته طلاق فرض دي زار لګياري بازار مثلا جوړه سو شه ده نه طلاق فرض دي بیا ټول پر دي ته طلاق دي پره سنتو نا ده رسول الله صلى الله عليه وسلم داغي اتبال لازم نه اغه ته سنن عادی نه وې بلکه سنن خدا ورته وې دیکھیں دنبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سنتنا سخوا حادیثوں کے اشترخ او ساغدی کمچہ صحابہ اکرام و عمل کے ثابت تدہی دے دے وجہ نا سیدنا خزیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیر جلیل القدر صحابی دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رازدار رہے صاحب السر رہے رازدان دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول الله صلی الله علیه وسلم دتا ساده باد منافقینو نمونه خود لغه داګ جن کې بچات په اوس کوه ناګویل زنه شمخیلخ تعریذ او فاحت نرسته با چاچې و تپوس کوه نوم به واغ اس نو به وخوځاو تدنو مات رسول الله صلی الله علیه وسلم اوه ریلوه صحابه د راز رسول الله صلی الله علیه وسلم خلفای راشدین د خود لغه دار صحابی زاله حیثیت ته رسول الله صلی الله علیه وسلم په نظر کی سیدنا اور ددمداین گورنر کلو نو بس پیاو ورلتهلو الته ډیره موږ د گورنر پادشه چلار لو خلکو ته اسا خدمت وکاو هغه خدمت نشته بس یو کور راګراله ا د خراج کاک تنظیموبه وس تو سیدنا عمر چې کم دوره خلافت ته دا غي گورنران دا شیخ دا خلکو د ستونو اختیارمن نه ډېره مضاپه سوات کارپس د مډینه منوره تر وغوښت سیدنا عمر یوځه پټ ناشته چې د پکم ټاټ کې وراځي څنګه ټاټ باټ کې وراځي سمرا سورلې بوسره یې سمرا پروتوکول وې وس خدای کا چلیګه نا چوٹ نګوارې نه مونږ ته ناشتي وکړه چې کله وټ واخلې نو بیا زمونږ لاره بنده شي چې سو غریب سره نه وهرانه شي سو کوټر د زارانه شي دا د منافقینو د حکومت طریقه ده تدریو څلورو پینزو کاله د پاره پسر کین نو او بیا د هغه کار دای چې مونږ نه سلام الله علیکم چې وټ غواړي نو کوسه پکوسا ګر دی او خیر ورلخ لکه خلقه هوش پیدا کی ځان کې خلق پیجن دل پګار دی غیته نخ کول پګار دی چدا سړې دې دې قبيله دې مستحق دې کنه مزاق ولاوي موږ سيب برارواني نو چوک ورته بن شيخ دی خو هم پر زګونو ګاړې دی خو وا دی خو هم تر کې مچ سيب نه تلې اسلامی حکومتوں نے کہ گنجائش نش دا اسلام نہ رہے درسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غندے جلیل القدر انسان سوال نہ پیدا کی پیدا پیدائشی لیکن دا, دا, پر دا پروٹوکول نہ ہو حجرِ اسود باغت عام وخل کو غند خلو اکرام کراؤ حجرِ اسود دام و خل کو غند دا وہ دا تک نہ رے سودیس رحم الله نواه تو پوسګلو یا شیخ تو ظلم او تحتزل الکعبہ د کعبې سوری ولانی ظلم کیږي دا څه کوي تاسو سره او مخ کیتلی ګړو مری صف کې بناستې پروتوکول ولا وای تا پاسیبل څوک بګینه بس هغه څه ویل شم نه یو ته خلبان د غریبانو اسلام کې داس تصورات نشته چې ګړو به صفټې کم نه ادار خان کا کا دا پر عداره مولای صاحب د پاره دو داره میا صاحب د پاره نا سوک جه مخ کرا غلې غزایره غره وس سیدنا امر خیا الله چې د وسکړي لا چې کوم دوو جامو کې تر او پاګه دوو جامو کې واپس راغې ایسې اوسه نشته نه کټ نه اسباب نه سند کس نشته زموږه او ته څور لړشی چې بیا په ځای هی بنکونه حساب کتاب نشو بوله دا ہر یو دیانت دار دخ. نعوذ باللہ من غضب الحلیم دا سیدنا حزیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے سیدنا عمر ورطے ازا واپس ستا گور نری ما خو برخواست کو لے خو بحال لہا واپس مراز مدنی منو ورطے ستا نے کسان پا گردی منو ناغا سیدنا حزیفہ فرمائی کل عبادت لم يتعبدها اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلا تعبدوها ہر آ عبادت عبادت رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ نے نگڑی دا عبادت بن کہا کلیا قیدہ کہہ کلی دا کلیہ تھا احتسام راوڑ دے امام شاطی بھی درہم جل صفاتت دیس لیکن دا مصلف دے ابن ابی شیبہ کے امداد روایت موجود دیکھ اشارتن دا صحیح بخاری کے موجود دے ست ازار دو سو باسی نمبر باندے قیدہ دا دا چکل عبادت لم یتعبدہ اصحاب رسول اللہ علیہ وسلم فلا تعبدوها ہر آغا عبادت چید رسول اللہ علیہ وسلم صحابہ نہیں گلی لا عبادت بنا کر عبادت بنا کر دے دا مو اجدا روجہ دا موز دے فلان دے دے نہیں دا دا عبادت, عبادت, عبادت تا شرط تا چدا الله رسول کړي یا له صحابه کرامو فئن الاول لم يدا للآخر مقالن زګی صحابه کرامو درستنو خلق د پاره د خبره زنه پرې اغي د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو عمل خلق ته منتقل کړو نو دې کې د امام صاحب نه لګي داوا پکې نه پکاريږي چا ویږي خیر ولا خیر دا سود یہ دین کھولے دا مسلمانان و دین دے دا سیدنا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دین دا تے کہ بدانی چ خیر دی جی ذکر اے کو دی جی او خیر دے من دیو کو خیر دے ہو جے جی نی ولا لا نہیں تے بے فرمائے فتق اللہ یا معشر القرہ فتق اللہ یا معشر القرہ دا یہ حقیقت راز دکھی د قران حافظ وای علم نه نه کړي دیم مسلې وای دي ستالګه مسلې سره سر قران قاری صاحب دین نه نه ویل نور الهه نه نه کړي نه د مسلې سره سر فرقو کی خلق د قران حافظ د الفاظه رټکړي بس ټیق حافظ ټوله خلقو خیال نه چې د پدینم پويږي او بدین نه پويږي دا با ته کال سبق وی واغېدا حافظ ساد په خپل ځای کې پادش یو سړی د قران محص قاری دی الفاظ ور دي باندې قاری څه دی مونږه عزت او احترام کوو لیکن د دین بیان د ادا کار نه ده چې دغه په اسی د تقرير کې او خلقو ترې وی جدا او کلام کوي او چاغه ته اجازه نشتا نو آئے یو 19 ریته یو 21 ریته اجازه ستره ځلې پاسي او کیسه کېږي خلکو ته د ښوارا شي د خلکو شي ادا کوي د دین نو لو مژوړ دادہ الله دین دې د علما پګرد اګه علما چې قرآن او سنت وليخ خذو به طریق من کا قبل کوم دای خلکو لار خپل کې کم چې مختی استادو سیدنا عبد الله بن مسعود رضی الله عنه فرمایل اتبعوا ولا تتبعوا فقد كفيتم ته صحابه کرامو اطبا وګه لنډ خبر ده وس کمایت کریمه چې ما ویلې ده چې يا الذین ما تقول الايمان وال الله نو یریږي هغه اعمال کوي چې الله رسول کړی دا صحابه کرامو کړی او بیا ول تنظر نفس ما قدمت لفت قیامت د پاره جسه لګي مخ کې نه پايې سوچو کې جماعت شېولېږي یری اوس دې نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه ثابت دی کئګه تاسې لګلی حضرت ځان کړه سیدنا عمر رضی الله تعالی او یوزل یو نصرانی لیدلو د ډېر عبادت و دې دا دمخ اړو کیسه کړې ده ټوله چجیخ کړې ده بالکل پینځته جوړ شوی و د عبادت لپاره شرط سره لوم باندې د شرک نه جدا کېدل او د رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمان برداری درجه ته عبادتو هغه چې ورتاو کوي تل نوي جوړو چارت ایو لی ځاله هغه ول ځانه کړول دي ځان نوي دي ځانه کړول وی لیکن پر رسول الله صلی الله علیه وسلم ایمان نه راول او ځانو کړي یو څړې ته واع د ربي کریم صلی الله علیه وسلم نه کئي سفيدا نو کته یو کلمه هم وي نو په کار دای چې هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم په ته واکو کې دته ویل شي خود احتسابي زه یو حدیث بار بار هم نن درته بیا یادوم چې د جمعه ورځ باندې د جمعه په شوا باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای په درو ډیر وای تاسو به زلزله ویلې یا کسم نړیال د قوم کې مرز دارې چې دی باغ شې کی چا بدات چې کم شې سنتي د خوګم نتي سنت داري چې د جيبه پښپا اده جيبه پرواز اکثر عليمن صلاتکم کثرت سر اپا درودو موسم لاروستره ادا غلطي پره و باسه تاند د جيبه پښپا د جيبه پرواز د جيبه پما ديګر دا درې اوقاتو واسه د عبادت ټیم واسه یو گھنٹه ولو واسه دو گھنٹه ولو واسه صاحب تپوس کو یا رسول الله کزه د شپې یو حصہ لګام درو د وېما نسنګ وای اوه ټیک ده کولیش به ویل کده شپې تر نیمه لګام هغه ټیک ده نو به تپوس وکړ چې ټولش په درود شریف هم نور صفل عبادت وکم هغه ټیک ده څه مطلب دی خبره کيو سره ټول شپه پر رسول الله صلی الله علیه وسلم درود وای تدلا الله اجر د قیام اللیل ور کوي دا کوتا هی پر کم حدیث يم غو وایو یا کم حکم بیان کو ناغه عمل کرا واستل پګار دی علاغه سره د ایمان په خغو پوش او کنا سره په یو وګوري په بل وګوري وباسي نو دا کی دې اصلاح کیږي نه د عمل اصلاح کیږي نکه فارغ شه د جبی د موزنه یا جماعت کې کینه یا کنه کې نه کورته لړشه تنهایه ته لړشه تنهایه کې نیمه غنټه دره پوا درود شه هواه اغه درود کم چې تاسو په مونږ کې وای مختصره درودنامه وای sqlalchemy خپل اصلاحو کې د ټول نه بهترین درود د موز درود کدی نه بل درود غره وې نو مونږ ته په مونږ کې اخوذله هغه شپه لګیا درو کوئی خلک له په دې اشتیا راتې دا وایي نمبر چلبوشي دا وایي دمه چلبوش زده نه لګي پده هپویږي کمسه کم چې په دین کې د موز نافذل عبادت پر لیست د ج په موز کې کم درود تاته خودل دي دا کمزور دي او دا خودل دي رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته کیف نصلی আলাইک مونږ به څنګه درود وایو دا غوړ ته دا غ درود خو لا کوم چې مونږ په موز کې وایو ټیک دې سي غشتن اورم یا کاندو ټول الفاظ دل رود دغره اقول قولي ها ذا استغفر الله لكم ولسائر المسلمين